عمله. ډیره مننه چې په ماسته په پنځه مزيدي تاسو بیا تر جو مخه په بخښنه سره چې د څنګه اړیکې ورسره دي. تاسو نن دا پښتنه کوله چې روحي فشارونه او د زړه فشار څه ډول د زړه په ناروغیو کې ونډه لري یا د زړه په ناروغیو دلیل کېدای شي په دې اړه څه بلین وغږېد. تاسو ته په دې اړه معلومات راکړئ چې وخت خبرو ته مو اشاره وکړه د زړه درد کله کله عوامو کې د چا چې میدم درد کې زړه مې درد کوي. د زړه د دردونه د معدې له دردونو نه یا له نورو دردونو نه څه ډول جمع کېږي، یعنې توپیر یې پورته کېده.